ستړي مشه وخت مو په خیر نن چهارشنبه د غبرګولی یا جوزا و منی ته ده دا شمشاد او تاسې د وو بجو خبري ټولګوري په سر کې د مهمو خبرونو سرټک نور دا سرتیرو د وستلو وخت دی د ټرمپ تازه څرګندونې د دواړو هیوادونو په زیان تحلیل شوې د اوربند په غځېدو پورې تړلې هیلې د بین الافغاني مذاکراتو پایله او تلپاتې سولې ته زمینه برابرولی شي پولیسې په وړاندې بې وسه دي کابل کې د هدفي وژنو پر ضد هڅې بې پایلې او له اروپا وروسته د کرونا څپه په سویلي امریکا ور برابره شوه ښه راخلاص تا اوس هم بشپړ خبرونه د امریکا ولسمشر وایي نور د دې وخت رارسېدلی چې له افغانستانه خپل سرتیري وباسو ډونالډ ټرمپ یو وار بیا دا هم ویلي کله چې وغواړي بیرته افغانستان ته راتلی شي دا ترامپ دغو څرګندونو ته ځینې د ټاکنیز کمپاین نوم ورکوي خو ځینې نور بیا وایي که دا ډول پریکړه کیږي د کابل او واشنگټن په زیان به وي د امریکا ولسمشر ډونالډ ترامپ چې وړاندې تر دې هم له افغانستانه د خپلو سرتیرو د ویستلو ګواښ کړی و تازه یو ځل بیا یې د سرتیرو د ویستلو خبره کړې ترامپ سپینه ماڼۍ کې خبریالانو ته د کره نیټې د ښودلو پرته ویلي چې نور هغه وخت رارسېدلی چې امریکایي ځواکونه له افغانستانه ووځي امریکایي ځواکونو نن نسکاله په افغانستان کې تیر کړل سرتیری باید نور خپلو کورونو ته راوګرځي تر اوسه د سرتیرو ویستلو لپاره موږ نیټه نه ده کره کړې خو څومره زر چې ممکن وي له افغانستانه خپل سرتیری وباسو د سرتیرو د ویستلو په تړاو دا ډول څرګندونې تر یوه بریده ټاکنیز کمپاین هم بلل کیږي چې ټرمپ غواړي له دې لارې د امریکا له ولس یو ځل بیا په سپینه ماڼۍ کې د پاتې کیدو لپاره رایه ترلاسه کړي خو کابل کې بیا تحلیل دا دی چې د سرتیرو ویستلو کې بیړه به نه یوازې د افغان سولې لپاره پیل شوې هڅې زیانمنې کړي بلکې د دواړو هیوادونو په زیان به وي د افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو په ځانګړې توګه د امریکایي ځواکونو وتل دا به په دې وخت کې ستونزمنه وي د افغانستان د حکومت لپاره ځکه دوی په خپله د طالبانو سره په توافقنامه کې د افغان د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره 13 میاشتې ټاکلي دي ولې تر اوسه پورې چې بین الافغاني خبرې نه دي پیل شوې په دې وخت کې که چیرې امریکایي ځواکونه له افغانستان څخه ووځي نو دلته څو حالت رامنځته کیدلی شي اول دا چې زموږ په اقتصادي وضعیت باندې ډېره بد اغیزه کوي دویم دا چې نورو دنیا ته او خصوصا زمنګ مزیرو غونډیو ته د مقبل اسورځي چې د خپل استخباراتي لسوهنه لا هم زیاتې کړې او د عراق په سیر باندې یو جګړه رامنځته کی د امریکایانو پتلو یا پاتې کېدو سره د جنگ بڼه تغیر نشي کولای ځکه د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ توافقنامه نه ولاسلیک شوی هم دغه جنگ وکلاسلیک شو هم دغه جنگ دی ځکه جنگ د افغانانو او د طالبانو ترمنځ دی زوایم ترڅو چې د بین الافغاني خبرو لپاره په پوره صداقت او ایماندارۍ سره د خبرو میز ته کښېنئ تر هغې پورې دا حالت تغیر نشي کولی ځکه جنګ پردی جنګ دی جنګ په موږ تحمیل شوی جنګ دی جنګ د قدرت طلبۍ جنګ دی امریکا کې هم نیوکې دا دي چې که په بیړه له افغانستانه سرتیری وویستل شي نه یوازې افغان سوله به له ځنډ سره مخ شي بلکې د امریکا لاسته راوړنې به هم له ګواښ سره مخ شي طالبانو بیا له لومړي سره د بهرنیو ځواکونو پر وتلو ټینګار درلود د جګړې ښکېلې خواوې د اختره درې ورځني اوربند ته دوام ورکړي تحلیل دا دی چې له دې سره به د بین الافغاني مذاکراتو پیل لپاره زمینه برابره او په هیواد کې به تلپاتې سوله ټینګه شي افغان حکومت هم د دغه اوربند د غځېدو غوښتنه کوي خو ځینې بیا هم په دې باور دي چې دا طالبانو له لورې د اختر اوربند د کوم توافق پر اساس نه و شوی او شاید دوام هم ونه کړي په کوچني اختر کې د طالبانو له لورې درې ورځني اوربند اعلان لا پسې سولې ته هیلې زیاتې کړي دي اوس له حکومت او طالبانو دواړو غوښتنه دا ده چې دغه ډزبندي نوره هم وغځوي څو د دواړو ترمنځ د مخامخ خبرو لپاره د باور فضا رامنځته شي تحلیل دا دی چې د اوربند دوام دغه باورمندي رامنځته کوي چې دواړه لوري د سولې په برخه کې پر یو بل اعتماد پیدا کړي او په دغه برخه کې کوټلي ګامونه پورته شي
نو وس طالبان لم پکاره چې دا وربند وغځوي ترڅو د بین الافغاني مذاکرات لاره هوار شي، چې په نتیجه کې مونږ وکولای شو چې یو تلپاتې او دایمي سولې ته ورسیږو. د تیر کوچنی اختر درې ورځنی اوربند دا وښودله چې د افغانستان په خلکو پراخ ترحم وشو. له بل لوري بیا حکومت هم ټینګار کوي چې د اختر اوربند ته د طالبان دوام ورکړي تر څو د بین الافغاني خبرو او سولې د ټینګښت لپاره بل مثبت ګام پورته شي. اوربند مذاکراتو ته د تګ لپاره مناسبه فضا رامنځته کوي او دولت هم د دوام لپاره له هیڅ اڅې مخ نه وړي، چې په دې بهیر کې د لا ډېرې باور جوړونې لپاره د بندیانو خلاصون یو له دغو هڅو څخه ده. زموږ هیله به دا وي چې دغه اوربند دوام پیدا کړي تر څو هم د افغانستان خلک د راحت سا واخلي. خو پخواني طالب چارواکي بیا په دې باور دي چې د کوچني اختر په ورځو کې اوربند د توافق له مخې نه دی شوی او طالبانو په خپله خوښه دغه اوربند اعلان کړی چې شاید دوام ورنه کړي. سنه حالت څه فکر کوم چې د سی بیا انډواند خبره ده او بیا ترتیب فکر نه کوم چې دا اوربند وسی او کوسی ډیر به شوی. خو دا چې دغه اوربند د اختر د ورځو په سیر تیر شو او یا هم دا چې دوام ورکول کیږي په دې اړه مل طالبانو سره هم اړیکې وکړي خو د نظر په اخیستوي بریالي نشو. دا کندهار له مرکزی زندان څخه راخوشي شوی طالب بندیان د سولې پر وړاندې دا پرتو خندونه د لری کول غوښتنه کوي. دوی د جګړې پر خېل خو او غږ وکړ چې ټول هغه خندونه د لمنځه یوسي چې د سولې لپاره د اوربند مخه ډب کړی ده. دوی هم دا ډول د بندیانو د آزادولو بهیر ورو غنی او غوښتنه ده چې دغه لړۍ د چټکش. د ولسمشر محمد اشرف غنی د فرمان پر اساس د کندهار مرکزی زندان څخه تازه خوشی سوي طالب بندیان د جګړې پر دواړو لورو غږ کوي چې د سولې پر وړاندې دي موجوده خندونه له منځه یوسي او دغه بهیر دي ګړندی کړي. دغه 15 تازه خوشی سوي طالب بندیان د هغو 15,000 طالب بندیانو له ډلې دي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې د توافق له مخې خوشی کیږي. دوی وایي حکومت او طالب مشران دي په خپلو ډلو کې د هغو کړیو مخنیوی وکړي چې د سولې د ناکامه کېدو لپاره په فعالیت بوخت دي. ها خو د کندهار مرستیال والی د بندیانو د خوشی کولو بهیر د بیا پیل په اړه خوشی وشوده او د سولې خبرو د بریالي کېدو لپاره د اوږدمهاله اوربند غوښتنه وکړه. موږ امیدوار یو چې په دغه تعهدات چې وسوي دي د بلوي جامعې او د طالبان د مابین د طالبان او د افغانستان د حکومت تر مابین چې کومه اجازه شوې ده او کوم امیدواري دي، موږ امیدوار یو چې دا ملي سي او ومایسته خدای ته په دې خاطر چې دا پروسه کړ د افغانستان ملت غواړي، د افغانستان حکومت یې غواړي او دغسې ژمنو ته چې ګورو طالبان یې غواړي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د تړون له مخې تر بین الافغاني مذاکراتو مخکې باید حکومت د طالبانو 15,000 او طالبان د حکومت 1,000 تنه بندیان خوشي کړي. باید وویل سي چې د حکومت له لورې تر اوسه د ټولو خوشي سوو طالب بندیانو شمیره 2,000 ته ورسېده. راز مل زمان، شمشاد رادیو تلویزیون، کندهار. چارواکي د حوزو د امینینو په لری کېدو بسنه کوي خو کابل کې یو ځل بیا هدفي وژنو زور اخیستی. تازه د کابل په پروان مینه کې وسوالو یو ډاکټر وژلې او بل یې ټپي کړی دی. باور دا دی چې پولیس د هدفي وژنو په کنټرول کې پاتې راغلي او وروستي اقدامات یې قانع کوونکي نه دي. نږدې هره ورځ د کابل عیدګاه جومات کې د وژل شویو کسانو جنازې کیږي خو بریدونه یوازې تر راپورونو محدود وي. تازه دلته دغه ځوان جنازه ده چې د اختر په درېمه له خپل ورور سره یو ځای د پروان مینې په سیمه کې پرې وسلوال برید شوی. په دغه برید کې یو تنګ ډاکټر ټپي شوی او ورور یې وژل شوی دی.
د کابل په کورونو کې اسلحه موجود دي، ځوانان دي چې بې مسؤلیت اسلحه ځان سره، او د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت او د کابل د امنیه قومندانۍ هیڅ نه ورسېدګي مسایلو ته نشي کولی. اگر نهادهای کشفی و استخباراتی مو واقعا این وظیفه که برشان داده شده او را عمل کنند، اطمینان دارم کم میشه کاهش جرایم جنایی. اما اگر اونا خواب باشند، ضعف داشته باشند، جرایم جنایی زیادتر بالا میره، همچون جوانان ما به خاک خون کشانده میشه. در غزوان خپلوان وای دوی شخصی دخمنی ندرلوده او اسلوال د پولیسو د نغیړې له امله په تیښته بریالی شوي. دا په کابل کې د بریدونو یوه بیلګه ده چې اسلوال په ازادانه ډول له سیمې په تیښته بریالی کیږي. دلته د پولیسو په نغیړې نیوکې دي. پرون دوی په خپل موټر کې روان شوي وو چې لاړ شي خیرخانې خواته، نو د کانټینکټل په سر باندې دلته یوه کوڅه ده، په دې کوڅې کې مخپټې کسان به ورته ووایو. دا ورته رامخکې شوي وو، میوندجان یې په شهادت رسولی او ډاکټر صاحب عثمان زخمی دی. هېڅ شخصي دښمني نه لرله، په ټول ژوند کې چاته توان نه دی رسولی، خپل کاروبار یې کړی دی، ډاکټرانو ټول عالمه کورنۍ دی، عالمه طبقه خلک دي. د کورنیو چارو وزارت تازه نظر مو ترلاسه نه کړ، خو وزیر څو ورځې وړاندې ژمنه کړې وه چې دا غواوزو امیرین به له دندو ګوښه کړي چې په سیمو کې وسلوال بریدونه وشي او دوی په تیښته بریالي شي. هر حوزې کې با استفاده از موترسیکل ترور صورت میگیره، عامر حوزه و نمو ثانیه برطرف است که حاجت دعوا و گپ و سخنش نیستم. دقیقه خودش میفهمه که ما برطرف شدم، خانهش برا بخیر. وړاندې کورنیو چارو وزارت په ښار کې د موټرسایکلونو په ګرځېدو هم بندیز لګولی، خو لا هم پوره نه دی عملي شوی. له هغې بودیجې او مرستو غلاوې شوي چې د کرونا سره د مبارزې لپاره ځانګړې شوې. چارواکو یو ځل بیا په ټینګار وویل کرونا په چټکۍ خپریږي او که خلک یې پر وړاندې همداسې بې غوره وینو وضعیت به په مراتبو خراب شي. د کابل والی بیا وایي یو شمېر زورواکي پولیسو ته اجازه نه ورکوي چې د ګڼې ګوڼې مخه ونیسي. د روغتیا وزارت معین وایي وړاندې به یې خلک ډارول چې د کرونا سیلاب راتلونکی دی، خو اوس دا سیلاب د خلکو د نه پاملرنې له کبله رارسېدلی. افغانستان کې په کرونا د اخته کسانو شمیر 2000 ته نږدې شوی. د موین په وینا د اختر شپو ورځو کې د ناروغانو شمیر زیات و چې آن په عجل واټونو کې به ناروغانو د بستر د خالی کېدو لپاره انتظار وسته. نیاز حتمی نیست که تمام مریضا باید 100% تست پی سی آر انجام بتن بعد از اونجا بستر بشن. هر مریضی که مراجعه میکنه در صورتی که معیارات کلینیکی را اعراض علائم مربوطه را مرتبط به ویروس کرونا، ابتلا به ویروس کرونا داشته باشن، کیس مثبت تلقی میشه و مورد مراقبت های مربوطه قرار خواهد گرفت. د اطلاعات و فرهنگ وزارت چې د کرونا اړوند عامه پوهاوی مسولیت لري وایي د خپل ولایتي ریاستونو پر مټ داسې اسناد راټول کړي چې په تدارکاتي او بودیجوي برخه کې پراخ فساد شتون لري. موین شیوای شرق وایي د څوکۍ او مقام غم کې نه دی، خو باید د دې پراخ فساد مخه ونیول شي چې د ځینو توکو قیمت پکې یو پر دوه حساب شوی. 17200 افغانۍ نرخش در مرکز است، اما رسانده بدخشان که همه مقامات در او دست دارند 48000 افغانی یک پایا چپرکت تمام شده. این در واقع در چنین شرایطی بزرگترین خیانت در حق مردم افغانستان هست. پیشنهاد ما به مقام محترم ریاست جمهوری این است که کمیته بررسی کننده فساد مالی تدارکاتی مبارزه علیه کرونا در سر تا سر افغانستان یک جمع متحد باید تعیین شوه و این را به بررسی بگیرد. کابل والی و یو شمیر اصناف او دکانداران ته د روغتیایي لارښوونو د عملي کولو د تعهد په صورت کې د کار اجازه ورکوي. والی محمد یعقوب حیدری زیاته کړه هغه ډنډوري ناسمې دي چې ګوندې په کابل کې د ښوونځیو او پوهنتونو د پایل لپاره اجازه ورکړل شوي. په تګ راتګ بالا هم محدودیت دوام لري، خو یو شمیر شتمن او زورواکي کسان پولیس نه پرېږدي چې ګرځبندیز پلی کړي. ما را مجبور نسازند که باز ما از قوای قریه استفاده کنیم. بعضی ها میگه این گپ شما بارها گفتید. ما در برابر کدام شخص و فرد قرار نداریم. ما در برابر نفوس 7-8 میلیونی کابل عزیز و شریف خود قرار داریم. د روغتیا او اطلاعات و فرهنګ وزارتونو او کابل ولایت خبری ناسته کې یو ځل بیا له خلکو وغوښتل شول چې لارښوونې دې ومني او هر کس دې د خپل ځان ډاکټر شي. که څه هم افغان دولت سره نړیوالو بنسټونو میلیونونه ډالر مرستې کړي، خو خلک د ناچارۍ او اقتصادي ستونزو له کبله په کور کې پاتې کېدو سره تنګ راغلي او له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ دي.
کندوز کې د کووید 19 روغتون لازمې روغتیایي اسانتیاوې نه لري. د دغې څانګې ډاکټران وایي د عادي ډاکټرانو په څیر پر کرونا ویروس اخته کسانو درملنه کوي چې له امله یې د دې څانګې ډیری کارکوونکي هم یاد ویروس نیولی دي. د روغتیا څانګې مسؤلین بیا وایي هغه څه چې روغتیا وزارت دوی ته په اختیار کې ورکړي دوی ترې د ناروغانو لپاره کار اخلي او کومه جدي ستونزه نشته. کندوز کې د کرونا لپاره د ځانګړي شوي روغتون ډاکتران او ناروغان شکایت کوي چې آن لومړني طبي وسایل او تجهیزات هم په واک کې نه لري. په دغه روغتون کې د تجهیزاتو او درملو نشتون له امله ناروغان مري چې پر روغتون یې هم د خلکو باور راکم کړی دی. د ایجا پی پی کیت، دسکاش، ماکس، سامان، لوازم بهداشتی که بخاطر وقایع ویروس کرونا سری مریض رفتن به کلی موجود نیست در شفاخانه. اگه من نوکری و درینی می یوانی یوا بجا و اکسیجن خلاص و یوانی ما بجا دکتر لار اکسیجن را ول دا ملامتیا پرسونل چا چول کیگی دل تا دوی وای چې مثال پرسونل سفتینم خلق به نام شفخانی ته نه راضی دل تا دی چیش نه وجه نه راضی دل تا وای نستا اکسیجن نستا اکسیجن صحیح درست نمی رسه. ماشین نداریم ما، لابراتوار ما تا بال فعال نشده. دوم ما بخش آی سی یو نداریم، مریض زود از پیش ما چیز میشه. دیگه ما کیت نداریم. دا دغه روغتون د جوړېدو نږدې دوه میاشتې وشوې، خو نیوکې دا دي چې حکومت یوازې د روغتون پرانیسته کړې او بس. د خلکو استازي خبرداری ورکوي که دغه روغتون ته امکانات ورنکړل شي انساني ناورین به رامنځته شي. 100 میلیون به خاطر مبارزه با اینمی ویروس کرونا در ولایت قندوز اختصاص داده شده، اما تا هنوز حکومت محلی ما به می مدیریت نرسیده، چی بخش صحت عامه چی هم بخش خود اینمی اداراتی که بادی را به مصرف برسانه، این تا ایل حال او امکانات و او تجهیزاتی که برای شفاخانه ضرورت است خریداری صورت نگرفته. در قندوز عامر اختیار رئیس بیا داشته امکانات و پارلدیر چنوائی؟ احسان الله فضلی وای هغه امکانات چې وزارت ورکړي دوی هم روغتون ته رسولي دي. رای مریض ته تماس دا په شفت شکل باندې دی کړی دی او هغې دپاره مکمل کټونه دا شیان آماده دي. کله چې کمی سره مخامخ کېږي دفتن موږ چې خپله خریداري کړې ده هغه ورته مهیا ده، وزارت نه چې کوم راغلي هغه هم د دوی په خدمت کې دي، او همدارنګه د ولایت د مقام د خوا نه چې کومه خریداري روانه ده چې دا جریان لري هغې کوم دا شیان ټول موږ په تکرارن غوښتي دي او راضي به و سفر لیل الحمد د کمی سره مو مخامخ شوی نه یو. ټول مریضان تاسو ګورې څوک چې شفایب شوی دي په ډیر خوښۍ سره هغه رخصت شوی دي، موږ نه د اکسیجن د کمی سره مخامخ شوی نه د وسایلو تجهیزات. په دې روغتون کې تر اوسه 111 کسان پر کرونا اخته شوي چې 4 ترې مړه دي. د معلوماتو له مخې تر اوسه په دې ولایت کې 4 کسان له کرونا جوړ شوي هم دي. عبدالله ساحل، شمشاد رادیو تلویزیون، قندوز. ننګرهار کې د مورقي ناروغي په بیساري ډول زیاته شوې چې روغتیا پالان یې اندېښمن کړي. باور دا دی چې ښایي دغه شمېر خلک کرونا ویروس نیولی وي. ډاکټران وایي دوی ته ورغلي ډیری ناروغان د کرونا نښې لري، خو په ځینو سیمو کې د امکاناتو د کموالي له امله د ناروغانو ټیسټ نه کیږي. خلک هم ناسمو معلوماتو اندېښمن کړي او هر کس په ځان د کرونا ناروغۍ شک. له تیرو څو ورځو راهیسې جلال آباد کې زیات شمېر خلک په مورقه اخته شوي چې ورسره هم مهاله اندېښنې په زیاتېدو دي. یو شمېر روغتیا پالان اټکل کوي چې پر مورقه اخته کسان د کرونا علایم لري او ممکن پر دغه وایرس اخته شوي وي. دوی وایي مورقه وبا نه ده او په دومره زیات سرعت سره یې په ډېرو سیمو کې خپرېدو پوښتنې پیدا کړې. ډاکټرانو وویل دې برخه کې طبي تحقیق ته اړتیا ده او وایي که پر وړاندې بې پروایي وشي نو لوی ناورین رامنځته کولی شي. دا مریضان بنا پر کلینیکل بنا فزیکل په لابراتوار باندې یا کلینیکل بیکګراوند باندې مدا چې موږ وګورو مدا تشخیص اوس دا ټایفاید نه دی، دا مریض کرونا دی، مشکو کرونا دی. کرونا مرض چې ده قریبا زر تو نګرار اتیا نوي فیصد ته په کرونا باندې اخته شوي او دغه کرونا چې ده عموما موږ ته ګورو سړي مریضان راځي، ښځې نه راځي، اطفال نه راځي، ټول سړي او سړي بارو بازارونو کې ګرځي، محلونو ته ځي، اجتماعګانو ته ځي، جوماتونو ته ځي. نو دغه خلک چې دي یو بل ته مرض ډېر ځل انتقالي او ټول خلک همدې مرض اخته دي، اما موږ چاته نه شو ویلی ته کرونا ده. که څه هم کرونا او مورقه دواړه د بیلابیلو هاضمي او تنفسي جهازونو لرونکي ناروغۍ دي، خو په علایمو کې سره ورته والی او په جلال آباد کې د موجوده وضعیت په تړاو د معلوماتو کمښت خلک په تشویش اخته کړي. کرونا را په دې خوا دوه ځای درې ځای معنی ته نه ملاریا هم نه مورقه او وجود مې درد کوي، په سر باندې مې بوج دی، فشار مې ټیټ دی، خو بیا هم یو اندازه د غستنې یا د پچکاریګانې راکړې او سر دوایانې راکړې. دې اختر ورځو کې چې هر ځای کې وګوري خلق مورقه کنو لاس کې ده مورقه دا دونه مورقه ده کوم ځای نه شي. موږ په نظر ټول هم دغه
کرونا. د ننګرهار د عامې روغتیا چارواکي وایي د کرونا وایرس د خپرېدا اندېښنه لري، خو زیاتوي چې هېڅ لابراتوار نشي کولی په خپل سر د مورقې ټیسټ وکړي. که څوک مورقه یا کرونا ولري نو اړوند ډاکټران به مریضانو ته توصیه کوي. د مورقې په اعتبار فیصله وشوله چې هېڅ لابراتوار نشي کولی په خپل سر باندې چاته مورقې ټیسټ وکړي. که چا وکړو د هغې سره به قانوني چلند کېږي، که هغه جرمه شو، که هغې میخانه بنده شو، هغه د قانون برسی ټیم وظیفه ده او مکلفیت دغه مرکزي. خو که چېرته ډاکټر صاحب لازم وګڼو چا لپاره د مورقې ټیسټ کولو او د هغه ټیسټ کولی شي، بیا هغه ټیسټ د ډاکټر توصیه باید اجرا کړي ورته. که چېرې احیا اند چا ټیسټ مثبت راوځي، نو ډاکټر به د مورقې دوا سره سره هماغه چې میسین د هغه ورکوي ورته. تیرو څلور ساعتونو کې د ختیځ په کچه په دریو ولایتونو کې د کرونا 20 مثبتې پیښې ثبت شوي، چې 15 ننګرهار، 14 کونړ او 8 لغمان کې دي، چې ورسره د ټول ختیځ په کچه د پیښو شمیر 1012 ته لوړ شو. په جلال آباد ښار کې د مورقې د زیاتېدو په تړاو له مرکز د عامې روغتیا وزارت یو پلاوی ننګرهار ته راغلی تر څو معلومه کړي چې په ښار کې د مورقې پیښې زیاتې شي او که خلک په کرونا اخته شوي وروسته به څرګنده شي. شکیل احمد سید، شمشاد رادیو تلویزیون، ننګرهار. د جګړې له ویرې راپراره شوې د شپږو ماشومانو مور وایي لوږې او غربت اختر ترې هیر کړی و. کندهار کې زموږ همکار رازمل زمان له دغې مور سره خبرې کړې او راپور یې برابر کړی. جګړو اړه کړې چې د خپل کور او کلي پریمانه هستۍ پرېږدي، خو دلته بیا د شپږو ماشومانو وږو ګیډو او سویو کرغو آرام ته نه ده پرېښي. مریم د هلمند ولایت له ګرشک ولسوالۍ څخه د جګړې له ویرې کندهار ته راغلې. خاوند یې نشو ترې بیل کړی او دا په یوازې توګه د شپږو وړو ماشومانو سرپرستی پر غاړه لري. هغه وایي د روژې میاشتې ډېرې ورځې د زیات غربت له امله له پیشلمي پرته را تېرې کړې او بې رحمه بې وزلۍ اختر هم ترې هېر کړی دی. راغلی چې مور سره مرسته وکړه، زه هم ورته کړی یارلی د خپل تذکره عریضه ورته کړې ده، ورکه سوې ده. بیا مې د راغې پر تذکره عریضه ورته کړې ده، ورکه سوې ده. نو وایي نن زنګ وروي، سبا زنګ وروي، نن زنګ وروي، سبا. خو هغه کې دا دي دوه نه لس میاشتې تېر شوې، موږ سره هېڅ چا کومک نه دی کړی. موږ در په در یو د یوه سره یې ننوځو، په بل باندې د هغه سره ووځو. په هغه د نن حالات نو یو الله خبر بالا بندگان خو نه چې په خبر نه کور کړی. زه شرمېږم، زه ځوانه ښځه یم چې هر کور ته ورسم وایي ولاړه سه کورونا نه جوړېدم. سید الرحمن لا دولس کلن دی، خو د اختر لپاره د ځان نه بلکې د خپل کوچنی ورونو او خیندو د نوو جامو غم یې د خپل مور په سیر سترګو کې وښکې ډنډ کړي دي. روانو جګړو یوازې د مریم د ژوند خواږه نه دي اخیستي، بلکې زرګونه داسې کورنۍ سته چې میرمنې او ماشومان یې د ښار پر واټونو د یوې مړې ډوډۍ لپاره لالهانده ګرځي. رازمل زمان، شمشاد ربی تلویزیون، کندهار. دا هم یو اقتصادی خبر. د پکتیا له جمنګل ولسوالۍ کې له تېرو 15 کلونو راهیسې د بیا رغونې هیڅ ډول پروژه نه ده پلی شوې. د له جمنګل ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د لویو لارو، کاریزونو او استنادي دیوالونو جوړولو برخه کې کار ته اړتیا لري، خو حکومت له پامه غورځولی دي. ولایت مقام وایي چې له جمنګل ولسوالۍ کې پر یو شمیر پروژو کار روان دی او د پوهنې، روغتیا او کرنې برخو کې به یو شمیر نورې پروژې هم ورکړل شي. د پکتیا له جمنګل ولسوالۍ اوسیدونکي شکایت کوي چې حکومت له پامه غورځولي او سیمه کې له تېرو 15 کلونو راهیسې د بیا رغونې هیڅ پروژه نه ده پلې شوې. دوی پر ولایت مقام او وکیلانو نیوکه کوي چې پر وینا یې له جمنګل ولسوالۍ لپاره یې د پام وړ کارونه نه دي ترسره کړي. دا څلور 15 کاله کېږي چې موږ په دې وطن کې یوه پروژه نه ده شوې. د دیوه ګیلمن یم، د ولي صاحب نه ګیلمن یم، د ولیانو، د موږ وکیلانو نه، چې ولې د موږ د غریب ولس غور نه غواړي. 15 کاله کېږي چې موږ ته بالکل نه پروژه راغلید او نه چا پوښتلی یو چې چشکې وي سور یو، یا دغه وطن یو، یا نه یو.
د لجمنګل ولسوالۍ اوسیدونکي همدار ازوایي چې د لویو لارو کاریزونو او استنادي دیوالونو جوړولو برخه کې کار ته اړتیا لري او حکومت دی ورته یادو برخو کې پروژې پلې کړي. دوی په تلخو مړه دي، همدغه غریب بیچاره ولس تر بدرۍ سره مخامخ دی. کاڅه مروړې دیوالونه نشته، پکتیا والی شمیم کټوازای وایي چې له جمنګل ولسوالۍ کې دا مهال پر یو شمیر پروژو کار روان دی او د پوهنې، روغتیا او کرنې برخو کې به ځینې نورې پروژې هم ورکړل شي. ټول ښوونځو دپاره هم تعمیرونه نیولي دي، د کاریزونه چې ټول په پلان کې شامل دي، دوی ته به څه پاکیزي به او د دوی د ځنګلونو د هیا دپاره عملا کار پیل شوی دی. کوریم جیب جی شوی دی. د له جمنګل ولسوالۍ اوسېدونکي وایي چې د ټاکنو پر مهال ورسره هر ځل د ولسوالۍ د رسمي کېدو ژمنې کېږي، خو وروسته ورته دې برخه کې چا کار نه دی کړی. حکمت نیاسای، شمشاد تلویزیون، پکتیا. بیا هم خراب لاست. له اروپا وروسته سویلي امریکا د کرونا په مرکز بدله شوې ده. د روغتیا نړیوال سازمان وایي په لاتینی امریکا کې ګڼ شمېر کسان په کرونا اخته شوي او ډېر یې مړه شوي دي. برازیل بیا هغه هیواد دی چې تر دې دمه پکې تر ټولو زیات کسان په کرونا اخته شوي او ډېر یې مړه کړي هم دي. مخکې تر دې د ایټالیا او هسپانیا په څیر هیوادونه د کرونا مرکز ګڼل کېدل، خو اوس سویلي امریکا په مرکز بدلېدونکې ده. په دغه سیمه کې تر دې دمه څه باندې 2000 کسان په کرونا اخته شوي دي او 3000 مړه کړي دي. د روغتیا نړیوال سازمان چارواکي وایي چې وضعیت اوس مهال نورمال دی، خو هره شیبه دغه وضعیت بدلیدونکی دی. د روغتیا نړیوال سازمان مشر خبرداری ورکړ چې له وخت وړاندې قرنطین پای ته رسول به نورې ستونزې هم پیدا کړي. ترامپ یو ځل بیا ټویټر ته غوسه شوی دی. د امریکا ولسمشر ډونالډ ترامپ پیدا کړی چې ټویټر یې تازه ټویټ ته د ارزونې اپشن ورکړی دی. ویل کېږي چې دغه اپشن هغه مهال ورکول کېږي چې د چا پر ټویټ د دروغو شک موجود وي او هغه د ثبوت لپاره ارزول کېږي. دا په هغو ټویټونو کې کاریږي چې ډیری وخت ګمراه کوونکي وي او یا له حقیقت لري. ډونالډ ټرمپ په یوه بل ټویټ کې پر ټویټر نیوکه کړې چې هغوی د بیان ازادي زندۍ کول غواړي، خو د ولسمشر په توګه به هغه دې کار ته اجازه ورنه کړي. د امریکا د ولسمشر او د ټویټر لانجه ډیره پخوانۍ ده. ټرمپ یو ځل مخکې هم د دغې ټولنیزې شبکې له چارواکو شکایت کړی و چې ټویټونه یې پاکوي. اخوا د ټویټر چارواکو تر دې دمه د ټرمپ د دې نیوکې په اړه څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې څو ځل ویلي وو چې یوازې هغه ټویټونه او پوستونه لرې کوي چې تعصبي رنګ ولري. له تاسو ټولو همکارانو مننه کوم. د وو بجو خبرې ټولګه مو همدومره وه.